ویلکم ټو زمکله سلیخانه پیج موږ خپل پیج دی وزغنه لاین رولو د غویان دی رنگ روټ سره منډوی دا همیشه یار څه په دې وګورو په خپل خپل غویان په کې او ډیر ستر منډوی دا دست منډوی دا او بس راغلی و ته پوه شوې هغه دې خسته شش غویان په کې دي خو بچی دي دای پنځو منځو بس کسانه قربانی او دي تقریبا فرمی دي دا پوه شوې کنه نور ښه غویان په کې دي کچا کچا سخي دانی پکیری تو 1,40,000 1,80,000 2,00,000 ملګرو سره شیر کې خو ډېره گرمي ده والله گرمۍ داسې کړي ځان ده پکې ډوشي علم نه شو سړې وګوره پوه شو د امیرو د ټول پکې لاسې امیرو میرم ده پکې پوه شو درې کسان خو پکې جوړ هلکه احمد علي استاد دیم دي ها هغه دي هغه دي هغې واخستو دی یم چې که نه ریټونه څنګه دي ګران که نه O sea, alta que haga, dije, no se me dio. Ustos ojos, tú, ya me llegan. Ustos ojos, tú, ustos. ¡Ustos! ¡Mara, mira! ¡Vamos, ojos, tú! ¡Jair, divi, jair, divi, jair! ¡Pasur, qué! ¡No, no, no, ese me la pasó! ¡Joder, ahora! او ډیر ښه ریټونه څنګه دي هلکه خبره ریټونه خو یاره ډېر ګران دي کسان دی 25 30 هغه پوه شوې خو دا د رنګ روډ سره لون دی هغه هغه منه چې راکوز شي نو مخکې چې راشي پوه شوې د رنګ روډ نه لون دی لرمنې نو هلته لږ ریټونه لږ ګران دي خو مال پکې صحیح نه دي نو کچا سخي پوه شوې نو کامل وګوره او ډېر ښه نو دغه حساب دی یاره ما خپلو ملګرو سره شیر کړې څنګه یاره سه پاګې وراړو پاګې پاګې اوسه لگا راوېله مړه راوېله دو دو وګوره ها کوم ماز غوې دې دادا زمیرا روسا کنه مړه مسافر ښه زبردست غویان دی پوه شو عبدالله کیمرا سبا در ځي وو که نه دمه راته ویه کیمرا سبا در ځي وو که نه د رنګ روډ سره میلا ده څوک ورته راتلنه غواړې راشه ورته ډېر ښایسته ښایسته غویان دي په کې ښه ښه دانې پوه شو موږ ورته راغلي یو والله دمره ګارډ ورډ کړی یو دوه ګوره وختم حالات ته ګرمي ډېره زیاته ده بس موسم موسم هم نه پکې یار اسمان ګډ وری شته نه خو خو غویان پکې دي والله هوا پکې اوس دغه دی ولیږي مې پکې یو غویو خوښ کړی دی او آدر بولې ګورو ګورو راخه خو خو دې هغه
په خورا ګرځي نه ټول دی لیمه نه بابا کې کلام کلام منډه دی کس نه کلانه رنگ روډ سره منډه دی اغه نم روډ کلانه روډ حال تم د 30 لټونه 2 لک 68000 2 لک 100 سو پوش په ډیر 30 لټونه چلی دی دل ته دی نه خوشیږي په دې چې سټینګونه منډه هغه کوي پردست منډه وي رنگ روډ سره دا ډېر ښه ښه مال صاحب هم رئیس پکې شته یني کچا څخي چې څوک اخلي پورمي اے ون څخي دلته ډېر زبردست ویلوي چې خاني داسې کچا کچا خو موږ خو یو کسان ولا هغه اخلو لرې موږ خو د یو کسان ولا اخلو ویني د غونډ کچا څخي دي کسان دوه غوشي درې غوشي د ټول لکه لین داسې روان دی او بس خپلو ملګرو سره دا ویډیو شیر کړئ چې وګوري کسانو بس چې کسانو ته به روسی دی پله چې څوک اخیستنې ولوي کچا څخي 50 کسانو قربانی 40 کسانو قربانی او ټول دی ورته هغه روکوي او راسي دي ورته پوه شو مې شعار رنګې مول خو مې کلي ول داسې مول خوشحیي هغې سلام ډېر ډېره مننه خیر دی ورو اسرار محمد بس والله تاسو ته مو خپل پلا باندې وښیلو کچا کچا څخي دي اے ون څخي دي زبردست حالات مو ډېر ګاډ واډ دی کریم الله خان پکې رولو کسان خو پکې ډېر جوړ شو ست کسان دي بس دا ویډیو خپلو ملګرو سره شیر کړي چې لکه ماته به نو چې ټول کوي او خو خو کچا کچا سخي خستا دلته ملويږي رنګ روډ سره لوندي بلادا خپلو مسافر له موږ دعا سلام سمیدیا ته په کیسه ته په کې خراب شوی پرې سینې لږ دغه واچو د کشان دینې غرق شو مخه ها او درونه او کنه یار مړه ما منډې وایې سمجھې ته دوګورو څومره ماز غویا دی پوه شو دوګورو غونډ غونډ ګل دی بل کسان دی پوی پنځو کسانو دی پوره دی سمه دی روسا مړه هغې ووتو کسان دی بس چې دومره ګرمي ده پوه شوې ډېره ګرمي ده کې کشا کشا څخي کی دا وګورو کنه کی غون پر می دی فل فور می که سم سلامونه عبد الله ویډیو کلیر دیر سیو کنه دا وګوره خخ غویان خخ غویان خوش می سلام رو څنګه وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته بس روان یو رو ولا خوش کی رنگ روډ سره لون دی منډه ده خو بس داسې لا پرابلم دی پیژ نه موشي ده کنه الان کې ګرمي ده شوربت ته مو درېدو دوی څه شي دی روخوبزه دی که څه شي دی سمه ده میګوړې دی یغ دا ګوړې په کومه لا چوکي بس ټول مسافر ورو ته دعا سلام مسافر ته به هغه وشی لږ مچ لږ هغه وکړي پوه شي وګوري څه سر کې شي لږ او خو سر کې ګرمي هم ډېره ده دا ګوړې دی پوه شي ورکې کې بھی اور ونی ماشاءالله
ها تزدين كندي ده بقول لك كوكام تزدين كندي دينا في سؤال ته يو كوي خوشه وسان بريش ديكي واشه ولا دي واشه ده جلاس خالي شو ولا سلام علیکم السلام ماشاءالله رورا خیر دی وی ډیر مننه او بس دلته شوربا چې به سوپ مخترون پارکینګ ته وځو ته موږ غوړې باندې کړې ده خو ډیره سخت ګرمي ده او سوبه تازه دین کندې ته حال تم خو غویان دی دلته خو چا خبره مې کړی ولا دا مطلب د ستر غویان کورنۍ اخلي دلته ټول پوره مې مال ای پینزو کو سو قربونه ولا لا ترولا هغه شوربا در باندې مو چکنه مو په دې کې شربت دې یخته کنه شربت دې یخته صبر وکړه شربت اوس ورکو بله ما جا بس دې ټول نومونه اجازات غواړو د الله په امان د څوک روسې د وغت روسې بس ټایم کې روانګي کوو وځو بس الله عمر شټولو مسافرونو ته دعا سلام خوشحاله او آباد اوسې السلام علیکم.